او یې ملا خانزیب شهید راشه چې ووینې ستا هغه شتمنه پښتونخوا چندو ته پاتې هغه څو شعرونه په پښتنه مینه چې ځان راته بد ښکارېږي دا په خوله ویل نه راځي ځان راته بد ښکارېږي دا په خوله ویل نه راځي ماله په شونډو اننګو غزل لیکل نه راځي مننه چې ځان راته بد ښکارېږي دا په خوله ویل نه راځي ماله په شونډو اننګو غزل لیکل نه راځي او وخت او حالاتو داسې حد ته رسولې دنیا چې د ژوندون د تېرېدو پکې اوس چل نه راځي مننه چې وخت او حالاتو داسې حد ته رسولې دنیا چې د ژوندون د تېرېدو پکې اوس چل نه راځي او یو باچا خان بابا راغلی خو چا نه پېژنده یو باچا خان بابا راغلی خو چا نه پېژنده په پښتنه خاوره به بل داسې اتل نه راځي او دغه څو شعرونه مې دغه وړاندې چې په پښتونخوا هغه عذاب راغلی په بونیر کې پایې لیکلې د مولانا خانزیب صاحب هغه روډ څه په عذر به پاسېده خو پایې دغه څو شعرونه چې ډکه د سرو سپینو نه اوس دې کیسو ته پاتې شوه ډکه د سرو سپینو نه اوس دې کیسو ته پاتې شوه او خاوره پښتنه چې مې د سوال روپو ته پاتې شوه او یې ملا خانزیب شهید راشه چې ووینې ستا هغه شتمنه پښتونخوا چندو ته پاتې شوه مننه چې ډکه د سرو سپینو نه اوس دې کیسو ته پاتې شوه او خاوره پښتنه چې مې د سوال روپو ته پاتې شوه او یې ملا خانزیب شهید راشه چې ووینې ستا هغه شتمنه پښتونخوا چندو ته پاتې شوه او ګرانه ده چې دا پښتنه خاوره بیا آباده شي داسې بې ضمیره بې پښتو سړو ته پاتې شوه مننه ده چې ګرانه ده چې دا پښتنه خاوره بیا آباده شي داسې بې ضمیره بې پښتو سړو ته پاتې شوه او چا چې د دې خاورې په مخ ټول عمر توکلي وو خدایه نو بیا څنګه اخر څنګه هغو ته پاتې شوه او دې پښتنې خاورې چې نران خپل زیږولي وو دې پښتنې خاورې چې نران خپل زیږولي وو نو بیا څنګه لا وارثه سرتور سر پردو ته پاتې شوه او ښکلې پښتونخوا وه خو د وخت اعتماد په زور ورانه شوه او تر چړندو کڼو ته پاتې شوه ښه دغه د عاجز صاحب په فرمایش باندې چې د خپل جنون دغې مرام ته به مې نه پرېږدوئ د خپل جنون دغې مرام ته به مې نه پرېږدوئ په شاړو دشتو کې یو ګام ته به مې نه پرېږدوئ او ما لکه خپل د زړه قاتل چېرته په ګوتو راغې زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېږدوئ مننه چې ما لکه خپل د زړه قاتل چېرته په ګوتو راغې زه چې ترې اخلم انتقام ته به مې نه پرېږدوئ چې څومره زر درنه کېدی شي ما یارانو ښخ کوئ که مازدیګر مړ شوم ماښام ته به مې نه پرېږدوئ